طب ډېر لنډ رالي جواب اخو پیرا تاو شمنه دا سره شکیل نه ته پیرا ته پیګنن یه حاله کې ما کنه یا کولوګه جواب ته شاته لاړ شه کولوګه کولو مزنه اس خال ته خرپل مرپل نشته رزه تقل دكيدا بس برتيب يرازا شابا شي راسي تلو بو رازا كنا تتا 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 صبر كمرا اورجا يا زهلا شوزا وزا كانو دي خو دي خو راوي را كوشي رازي داسي داسي كوشي داسي داسي كوشي تب مخكش تب مخكش پريتا تروز شلا كاسي واولا مخكش غاسي تب مخكش كنا خدا زه هلا شابا شابا او ما قور خوړه دې خزه ما هم خوړه اوچت کا شی اوچت کا ور غزیر سرنی سم صبر شه اوچت کا زا او زا بسم الله الرحمن الرحیم رضا لك رضا شکید رضا لك خو مکه شه مکه شه زا مکه شه مکه شه هم د دې راځي جواز ورو ننم دی کې مشتر ولا غورا شلکا زر خطا قتل ولا غوادي سرته ولا غوا دا غبا دي خطا او شيخه ورتا به کا جوار داسي اوچت کدا یو خدا یو خطا کدا غو اوچت کا زه لاړ شه زه تاو شه لکه خوې اخو تاو شه اخو تاو شه زه ولې لاړ شه لاړ شه دا یو پرې دا یو اوچت کا خاصه کوم اوچت کم دا یو خبر نه اوچت کم واه واه اوچت کا زه لاڑشا لاڑشا تھا گانا بڑے بوتلے ویسا اچت کا بہت سا کہنا یار تیز لاڑشا نہ وہ سلو سلو کی سنگا نہ کل تو تڑلا شابا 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 ڈیر مرا کھا ڈیر مرا کھا بس رات دے جاتا رات شو بھی تڑا رشتہ دوں نسالا دیکھو زدار زمارا ہاں واہ واہ دیکھو راشا مانا جواد راشا بولا راشا بولا خبر ہے اتڑا لاندې خپل زړه ټیک کما ځه زه شابه شابه زه ورشاغه لا ورشه ده زه ماشي وی تاړ کنه نو تو ورشه چته کده اوچت کوچت کنه دا څه تاو کده څه تاو کده دا څه تاو شیرو وای سر لا ورشه ته یار تا سر لا ورشه پرې ده تا ته چا وې تا ته مونږ چې کمیس لري کا یار دلان دی خونه ولا ټیک کا لاندې هونه ولا مکمل اور سوا ها وړې راکاګې منو ډېرې مرا کاګه چې لک شان دغه پروت یوچتا مو یوچتا مو پرې دا کته کرا کته کرا کته کته چې لک شان دغه پکې بس دا سټ ده ها وښه لا بس را ورشه ورته ورځو ها کوشا بالا شاب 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 ورشه بزازم بدرنم شاب لا لا شاب دا سه ور روان په زدان نه پوره لمه دادي په دوه دي جي ته به ګرځم هلا شکیلا هلا شاب شاب شاب
ورشه كده راضي راضي قرار قرار راضي راضي فخره بتي اخويا او راضي راضي دنا بكرنا نوزك انا سيده في ورشه سيده سيده في ورشه جوار دم بقرار قرار راضي خان نقص في راضي خان راضي كم جاي راضي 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 هذا شكله هذا بي جواد راضي بس خان جواد اغسرت اغلق بقى ورا حكيك اغسرت خان ورد جواد راتاو شپ دا غلخنه ها او بقرا بقلا قلا دا ورشه ورشه پی جواد ورده پی ورده پی ها ورشه پی ورشه پی خاله تب ډیر لند رالی جواد اخو پی راتاو شمنه دا سره شکل نه ده پی نه ده پی کنه یه غاله کی ما کنه یا واپس ہو دا نہ سن شو کم ہو لاڑو پاچے دو نہ نہ شارٹیج مٹیج نشترا جا